بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتن کو دا پروگرام پا گورنمنٹ ہائی سکول نمبر دو تجوڑی کے دسنا اولا سب خصوصی توجہ باندے منعقد سا چپا کہ عرب خان سب تیسٹیکٹی و او معشومانو مختلف قسم تقاریر ملی نغمے او ناتونا پیش کل پا دے موقع قدر شاہ صاحب ایس ڈیو غزنی خیل دنا او سرا اکل وزیر صاحب ایس ڈیو او جمشید صاحب ہم موجود ہو دے تجوڑی تانا ایس ایچ او ہم پدے وقت اخپل خیالاتو اظہارو کو اسرہ دی صفا پبلک سکول ایم ڈی جناب شنراز صاحب اخپل خیالاتو اظہارو کو اسرہ نور ڈیر جات ملمان ہم راغلی و والدین ہم پدے موقع موجود و دے موقع باندے دی مشومانو کم دے سکاوٹ و سکارفونا چی ازے بتن کڑی و آغا ڈیر اٹریکٹیو و او ڈیر پخکولی طریقہ سرے مہمانان گرامی تا او والدین تا ویلکم ویل ټول والدین په دې پروګرام کې ډېره دلچسپي او خوش تا او ټول والدین او د پیرنټس او ټیچرس د منتظمینو نه ډېر زیات خوشحاله او په دې موقع جناب مهمان خصوصي قدر شاه صاحب او ټولو میلمنو او والدینو دا فیصله وکړه چې انشاءالله دا پروګرامونه به په گورنمنٹ های سکول نمبر دو ته جوړ کړي داسې جاري و ساري په دې موقع باندې فرمان الله صاحب پی ڈی ایم موقع باندھے اور سر اعزاز اللہ صاحب اخبا استاذانو تا ٹریننگ ورک اور استاذان ہم پریزنٹیشن پکے ہو کر پدے کے ایک سکول لیڈر قدرت اللہ صاحب ہم موجود ہو یہ اخبل و خلات و اظہار ہو کر اور دا ٹول کریڈٹ منگا جناب ہیڈ ماسٹر ثناء اللہ صاحب تو ورک ہو